یو ورځ جبرئیل علیه السلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ناستو په یو مجلس کې، نو سمع نقیضا من فوقه. جبرئیل علیه السلام یو आवाज واورید، نو دا حدیث کې راځي وی فرفع جبرئیل راسه الى السماء، اسمان طرف ته وګتل جبرئیل علیه السلام او وی فرمایل چې هذا باب من السماء فتح اليوم لم يفتح قط الا اليوم. دا ما چې کوم आवाज واورید ځکه نقیض هغه आवाज ته وی کړ چې دروازه کولاو شي او قسم आवाज کوي، وای دا आवाज د هغه دروازې و چې په اسمان کې و دروازه ده او نن ورځ کولاو شو، د دین مخ کې کلم نه ده کولاو شي. فنزل منه ملك او د دغه دروازې نه یو ملائک دنیا ته راخته شو، دنیا ته راغه، لم ينزل قط الا اليوم، او صرف نن دغه ملائک راو. فسلم سلامك، سلام دا یو بهترین تحفه ده او ډالۍ ده، سلام یو کو به فرمایل چې ابشر بنورین، دا زیری محمد صلی الله علیه وسلم او دغه امت ته ورکړي، وای ته خوشاله شه په دوه رڼاګانو باندې. قد اوتیتهما، دغه دواړه رڼاګانې الله سبحانه و تعالی تا ته درکړي، لم یؤتهما نبی قبلک، ستانه مخکې هیڅ یو پیغمبر ته دغه رڼا او دغه سعادت نه دی ورکړی شوی. اوله رڼا فاتحة الكتاب، اول رڼا چې دغه د سورة فاتحه ده چې الله سبحانه وتعالی تا ته درکړله، او دویم رڼا چې ده خواتیم سورة البقره، د سورة بقری اخري آیتونه چې دي دا یې ورته یاد کړل، او بیا وفرمایل لم تقرأ بحرف الا وقد اتيته. په دې دوه رڼاګانو کې، په دې دوه مبارکو سورتونو کې چې ته څه د الله سبحانه وتعالی نه غواړي یقینا هغه تا ته ملاویږي.